وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انزل سوا اتیایم نمبر حدیث شریف دے 1580 وعنه رضی اللہ تعالی عنہ. دا حدیثم د مخی حدیث پشان دا سیدنا حضرت ابو هریرہ رضی اللہ عنہ نے روایت دے. اللہ تعالی دے ابو هریرہ رضی اللہ عنہ نے راضی شي. اللہ تعالی دے د خپل ځان ناراضی کی. زما استاو د ټول امت د طرفه دی الله تعالی بهتري بدلی ورکی. ان رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم قال چې د الله پاک پیغمبر صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلی دی. وی ما چې سر شاده قال نبی علیہ السلام فرمایلی لا تناجشو لا تناجشو د اخیستلو د نیت نه بغیر د سودا په بوله کې اضافه مکوئ. د اخیستو نیت دینی د سودا په بوله کې اضافه مکوئ. هم د دې مضمون بل حدیث ته دا خو متفق علیه امام بخاری او امام مسلم رحمهم الله دواړو ذکر کړی دی. او پنځل سوا یو اتیایم نمبر 1581 نمبر حدیث ته وعن ابن عمر رضی الله عنهما د حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما نے روایت ته. ابن عمر چې خپل نومي عبد الله دے د حضرت عمر رضی الله عنه زوی دے. دواړه صحابه دي. الله پاک د دواړو ناراضي شي. دواړه د الله پاک د خپل ځان ناراضي کی. زما استاو د ټول امت د طرفه د الله پاک بهتري بدلی ورکی. آئی کی دی ان النبی صلی الله تعالی علیہ وسلم نهى عن النجشی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام منع فرمایلی دا د دوکي ورکولو په نیت باندې په قیمت کې د زیادت نه. د دوکي ورکولو په نیت سره په قیمت کې د زیادت کولو نه نبی له صلوات والسلام منع فرمایلی دا. متفق علیه. دا حدیث متفق علیه ده. امام بخاری او امام مسلم رحمهم الله ذکر کړی دی. دا اصل کې د معاملې یو مسله ده. تاسو مون خو مخکې دا خبره ذکرې ده چې زمونږ دین 15 حصے دي. دین څو حصے دي؟ 15. اول ایمان یعنی عقیده، دویم عبادات، دریم معاملات، څلورم معاشره، پنځم اخلاق. په دې حدیث کې د معاملې د درستګۍ په حق له خبره کوي. نجش او تناجش دي ته وایي کوم نبی له سلام منع فرمایلی دا. دو کس لګیا دي په یو سودا باندې، یو خرڅون کې دی یو اخیستون کې دی. ساروی خرڅي، گاډي خرڅي، ځمکه خرڅي، په خوراک شی دی، بل څه جنس دی. د هغې خبره روانه ده. خبره خلک کوي که نه. یو اوچت ریټ ویلی، بل ورته وایي لږ کم شه. په دې باندې د دې معامله روانه وي. درېمګړي ورکې راودانګل. اول خو یاد ساتو چې موږ د دین هم نبی علیہ السلام منع کړي چې د دوه کسانو کله خبره پرې کړلی شوي ني تر څو که نه هغه د رشتې او د نکاح مسله او که د سودا مسله د نکاح او د رشتې خبره روانه. یو کس ته یو کور ته د نکاح پیغام ورسولی دی، هغې له مشوره پې کوي، صلاح پې کوي او نه لا نه دي شوي. خلک داسې کوي که نه اورېږه
ورور سره به مشوره وکړو، تر سره به مشوره وکړو، ځکه دا خو د ژوند خبرې بیا هر سړی ځان ملامت نه وباسي. نو په دې دوران کې نبی علیہ السلام فرمایي درېمګړی به نه راځي که د نکاح کولو اراده هم وي یا د سودا د اخیستو اراده هم وي، پرېږده چې دا دواړه خپلو کې معامله کله حد ته ورسوي او نه وکړي، هغې نه بعد به ورسره ته خبره کړي. او دې حدیث کې چې دا کومه خبره ذکر کېږي نو دا ده که نه، نجش او تناجش دې ته وایي چې د دې درېمګړي د سره اراده نشته، نه د نکاح کولو نه د دې سودا د اخیستو، اوچت ریټ ووایي مخکې را ګرم کي چې والله دا شی خو لکه چې د ګران بیې دی، دا رشته خو لکه چې والله زمانه علاوه هم پې ډېر خلک را روان دي، الان کې د هغه د رشتې اراده نی دی ورکې ورغورځوي مکو چې څه وکړي ورسره رشته وکړي، مختلفو طریقو سره ده ته ووایي یا هغې ته سوال جواب وکړي چې بس دی لی مه ورکوئ او مونږ لی راکئ. نو دی بیا بس بغیر صلاح مشورې وروزانګي چې والله دې ته خو خلک ډېر ناست کوي د رشتې مسله، او حالان کې د دې درېمګړي اراده ده رشتې نه وي مکو چې دی ورکې ورغورځېږي. دغه شان سودا ده، د درېمګړي ورته حاجت نشته علي یې نه، خو دا مخکې چې چا سره خبره روانه ده نو د ده د راتېزولو دپاره او په دوکه او فریب کې د غورځولو دپاره هغه اوچت ریټ ووایي. اوس دا خبره مونږ وګورو د مسلمانانو منډیانو کې، مسلمانانو د بزنس په سنټرونو کې، د کاروبارونو په ځایونو کې وګورو چې دا څومره عامه ده. بدقسمتۍ سره د دې اوس دور مسلمانان مونږه نام نهاد مسلمانان یو، اوس مور پلار راله نوم د مسلمانانو ایښی دی، نور څه بچه ده مسلمانۍ ته هم خیرباد ویلی دی، یو مخصوص طبقې ته هم دین حواله کړی دی چې هغه عالمان دي او تبلیغیان دي، مونږ وایو دی پوه شه او دین پوه شه. دویم دا دی چې زه څه ناڅه کم کسه لږ دینداري پکې شته دی نو هغه ټول دین د مونځ او دس ته وایي، مونځ او دس هم پوره نیمګړی نیمه خوا وایي، پوره دین دی ته وایي، حالان کې تاسو څه ویلي چې دین څو حصې دی؟ پنځه. دا معاملات پکې داخل دي. او بل عجیبه خبره دا ده تاسو قرآن مجید وګورئ مطالعه کوئ، مخکینی قومونه د عبادت نه کولو د وجې نه الله نه دي هلاک کړي، مخکینی قومونه امتونه د عبادت کولو د وجې نه الله نه دي هلاک کړي، عذابونه پې د دې وجې نه دي راغلي. یو وجه به پکې وم، دا د دې خبرې دا مطلب نه دی، دا مطلب تی وانلی چې بس عبادت ضروري نه دی، صحیح عبادت خو دویمه حصه ده د دین ایمان پسې، خو زه چې کومې خبرې له زور ورکول غواړم بس تاسو پې ما نه مخکې پوهیئ، نو هغه دا ده چې دا معامله او معاشره او اخلاق دا هم د دین ګورې حصې دي. او که تاسو د دین کتابونه وکتل که نه نو حیران به شئ، عبادت یو حصه بیانېږي او دا معامله نه ده، معامله او معاشره دا درې حصې بیانېږي. گویا د معامله او معاشره باندې زمونږ دین چې په عبادت یو ځل زور ورکړی دی که نه، نو په معامله او په معاشره باندې درې ځلې زور ورکړی دی. تاسو د دې نه اندازه ولګوئ د معاشرې په هکله چې جبرائیل امین علیه السلام زمونږ پیغمبر علیه السلام لا په دې 23 کاله دور نبوت کې څو ځلې اسمان نه راغلی دی؟ 14,000 او هر ځلې 3 خبرې کړي دي: ګاونډي، رشتہ دار، مسواک. د ګاونډي خیال ساته نو معاشره شوه که نه، او د رشتہ دار خیال ساته نو څه شوه؟ معاشره ده. مونږ داسې کار کړی دی چې دا معاشره، اخلاق، معاملات دا هم داسې په کلار تاخ کې ایښي دي، ورپسې توجه پروام نه کوو چې گویا دا هم د دین حصه ده. او چې مخکینی امتونو په حقله قرآن مجید روز پړی که نه نو هغې ګورې یا د معاشرې د بدې معاشرې د وجې نه برباد شوي دي، یا د بدو معاملو د وجې نه، او یا د بدو اخلاقو د وجې نه.
الله دې زمونږ د دین پنځه واړه شعبې پنځه واړه حصې مضبوطې کړي. نو اوس تاسو تخپل منډې نه خې معلومه دي چې سوداګران د هغې پورې یو ګینګ وي، د هغې پورې یو ګروپ وي چې د څاروو منډۍ ته ورشي، په یو څاروي باندې لاس کېږي چې دا اخلم، خبر باندې درېم به راشي په څادر به یې په اوږه اچولې، هغه به ځان داسې شوقوي چې ګینې زه اخیستونکی یم، چې ته ورسره د 1000 روپو بیه کې هغه 1200 وایي. نو یا به ته رستو کېږي چې وستې نی، او یا که نور سم نی نو د 1000 شی به په 1100 اخلي، هغه به درته صفا وایي چې ګوره ستا مخکې راله 1200 راکولې. نو دا نبی علیه الصلاة والسلام د دې نه منع فرمایلې ده. الله پاک د زموږ حفاظت وکړي.